د ننګرهار ولایت کوز کونړ ولسوالۍ کوز کاشکوټ او اسواب بابا سیمو کې د خپلواکۍ سلمې کلیزې په مناسبت د یونیسیر ادارې په 3 میلیون افغانۍ مالي لګښت دوه ښوونځي تر جوړېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د یونیسیر ادارې استازي کیرولین وان بورین وویل چې دغه ښوونځي 3 میلیون افغانیو په لګښت د بیست ساختماني شرکت له لورې په یو پوړ کې جوړ کړي چې ټول اړین ملحقات لري. د ولایت مقام فرهنګي کارپوه استاد اکبر شیرو وویل چې د دغې ولسوالۍ کاشکوټ سیمه کې د انجونو لیسا او پاسواب بابا سیمه کې منځنی خونځې چې دواړه یو ډول دیهاتي دیوالونه 8 درسي او 4 اداري خونې د اوبو څاګانې تشنابونه میز لرونکي څوکۍ او نور ملحقات لري د یو کال په موده کې بشپړ شوي دي. نوموړي د یونیسیر ادارې له مسؤلینو مننه وکړه چې د کوس کاشکوټ انجونو خونځې په پاخه او اساسي ډول جوړ کړ او سیمې نورو خلکو څخه غوښتنه وکړه تر څو د یاد خونځې په ساتنه کې حکومت سره همکاري وکړي. هغه همداراز د سیمې پر مشرانو غږ وکړ چې خپل اولادونه له زده کړو په موخه ښوونځیو ته ولیږي او له زده کړو څخه یې بې برخې نه کړي.